کیناستم نو دا زما د پاسې د جو اخوا لاړه ورګه ها خورې الو ښځو روزی ښه زما له کار دی زه به دا وکړم او به زه د دیرې نه پاسمه بار بار ته ولاړم په ګېټ کې ښه بس دا دی دروتو ښه درلو ښه خورې دغې سړي کال وکړو زه ځو پاسو ښه موږ درنه ځو وا دغې تاسو خو بیا پاسېدل لږ ایسار شی که نه ډوډۍ موډۍ پروګرام بدلو کړو بیا به ځای ریښیا دغې په تاسو باندې څه تادي ده دا به ورته کار وکړي چې لږ به هغه صبر وکړي که نه نه خورې بیا به چېرته راشو او هغه سړی هغه دې راووتو جزو ښه خورې ستاسو خوښه ده چې زه یې نو بس ځای بیا نو ښه دغې هغه کور هم هغه کور دی که نه هغې نوي کور ته تللی دغې په دې سړو سمه تعدي که نه د ښځو ته ډو پته یي نه زما خاوند دی چې موږ به بل کور ته لاړ شو زه ښه ده دغې جو زه الله چې په کې خیر کړمزنه وکړه وا دغې ته خو په دې پاتې شوې که نه مړی به خیر دی د دې ځای نه به ځې که نه بیاهلته کې بیا سار مالې بستې او کپړې چینج کولې بیا لویه مسله ستاسو خوښه ده دغې نه ډوی سار نه شوی دغې هغه نور واړه سبقونه د ځي او که نه ځي ټول هلو زه بار په دې لاره کې ولاړ یم راوځئ که نه ها ناوخته دی ښه ښه بس ښه ده زور به راولئ بیا خو نور او که نه بیا خو دغه دي جمهوري شاګان دي یو ځای بل ځای مسافرۍ ګران کار دی خورې د جمیلې نه خبر شوې نه هغې چې د دغه شمایلې په واده کې کومه جوړه راوړې وه که نه هغې د رخسانې واده لوم راوړې وه وا شکر دی دغې چې زما خاوند داسې نه دی بله ورځ راله په 890 روپۍ باندې ښکلې جوړه راوړه او ورسره یې راله په 590 روپۍ پړق واله سینډل راوړل هلو یخ ځو تاسو څه چرته وایي تاسو روزی او کنه روغه ګنټه مو شو چې زه درته په لار کې ولاړ یم او روزی نه وا ګله زه خوای دې راوتې یم په دې وره کې ولاړ یم دا ته څه وایې او که نه خورې دغې زه د پنجم په واده کې تللی وم نو کېناستم ماله یو خانک راوړو په دویم یې ځان غلی کړو خو ما ورته خو په کلکه وینه وکړه چې موږ له دویم خانک راوړه ښځې له مې ولله 1500 روپۍ ورکړې وې پړکې مې چې دا خو در نه سر کم که نه وا خورې بیا راته کار راغی موږ در نه ځو یا خدای پاکه تاسو خو نه اسوه اگر زدینه تاسه ما تا دینه اغسته ده لخو نال از خاکو لارو خوره ایتی نه راو گرده ای داغی یوینه بگی پردوه پاتی شوا وا خوره راو گرده کاله ده پیسی میدی پکی وا خوره دادی خکار وکو کانه او پیسې مې پکې او خورې رشته چې د بلې نه دې خبر کړم ها خبر خو نه یې هغې جمیلې خپل زوی له وعده کړی دی نو خدای توبه مې د پیشاړې نه وي په کار خو هغې به ډېرې زیاتې خبرې کولې نو د هغې جینۍ سترګې کږې دي او داسې کږه وږه ګرځي دوی ډېرې پیشاړې کولې او که نه های های رزیدانو حالو اکبر جانا کم ځای روري روري زه خو په اډه کې یم د څه قصه وکړه روري چې ډاینا دې راوله یو ټریپ کول دي او چې ته راشې زه تا بیا پویه کوم ها ها کم ځای ته درشم هو دا ډې نه کته راشه هغه لار چې په کښته راګرځېدلې ده هلته به ولاړ یم هلته راشه ها روري بس دا دې درلوم ها صحیح ده زه انتظار کوم زر راځه ها هلو ها جنکو داسې قصه وکړئ چې ما ته چا د روټۍ وینا کړې وه او ډېره ښکلې ډوډۍ یې کړې ده او ما ته دا پته نه وه چې نن دا خو سبا ده خو نن وه که نه نو تاسو داسې قصه وکړئ چې ترور ته وایي تمره ووځه او دا جنکۍ هم د ځان سره وکاږه لاړ به شو ډېره ښکلې ډوډۍ ده خو هغه لار لږه ګډه وډه ده نو ما ډاینې والا ته وینا وکړه هغه راځي جو په هغې کې به لاړ شو دی غړې به بیا وي دلته کوس کړو موږ به ځان له بیا کور ته ځو ښه ښه دا څه وایې زه سعیده ښه زه ورته وایم خورې دغې
اصلي ته چارته چا د ډوډای وای نه کړی دا او خیرات ته وی دا ترورم د ځان سره راولا او دا د وجنه کین نو ور شي زر بول کې وا شو زای چې زو خاخ وخت دی پونتی دی او دی چې خاخ زو خاخ دی شي سي مزه ته په پړونه کې سي او زدا زای خوره خوره دغه د اسانې څه چل کی ها یاره ګم څه چل نشته بس دلته لګو درې کو بیا زو ها شون ورکا پر جانا شون ورکا نو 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 با اکبر جانا دوا باو کو الله دی وبهینو الله دی وب زوس رور پروند یو ټریپل او چاله داغه بشانی او ټریپل غواړي وبو ور ځای لاله رور یره رورې کوسه شګه باجری هغه بدل راوړم او پروند چې ما خرګلې وشتو داګې نه راته مسله جوړه شوی رور پیسې بدل لزه ډیره درکم خپکهګه ما خو چې صرف دا ټریپل لاله ور ځای یره رورې ګو 15 روپۍ مرا کوي کنه خو نه ارتا ما سیدا الو اکبر جان اروري دسي خبره دا چې مرګري مې دی خپل مم دی او غيله یو ټریپ ورته ول غواړي نو دا کار دی وکړو جو بس ډیر خبره وکې مړه ير اروري تا خو زه پګټ لنجړ اورې مر سلیټ دی پون کی وی خرګلار تا ول غواړي ان شاء الله دی پیری لبس وکنه خبريږي اورې خو دا خرګاله ضروری دی یار دا د انکار نشم کولای کو دا غي چاتل نو جو ارتا و بي کو بس راځي جو بس درلمه ها ټک تها